قال حدثنا نصر بن علي وبشر بن معاذ العنقري قال حدثنا بشر بن وقت عن عبد الرحمن بن حرملة عن ابي سفيان الخدري عن بن عبد الرحمن بن ابي سفيان بن وليد بن عبد الذي عن ابيها قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. وفي الباب عن عائشة وابي هريرة وابي سعيد الخدري وسهل بن سعد وانس رضي الله تعالى عنهم. قال ابو عيسى قال احمد الاعظم في هذا الباب حديثا له اسناد جيد. وقال اسحاق ان ترك التسميه عاملا اعاد الوضوء وان كان ناسيا او متعودا اجره. قال محمد بن اسماعيل احسن شيء في هذا الباب حديث عمران بن عبد الرحمن. قال ابو عيسى ورباه بن عبد الرحمن عن جدته عن ابيها وابوها سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله تعالى عنه. وابو سفيان الخدري اسمه سماء بن زيد ورباه بن عبد الرحمن هو ابو بكر بن الوليد منهم من روى هذا الحديث فقال عن ابي بكر بن الوليد فنسبه الى جده. باب في التسمية. قال امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ دولو آداب خیل رمبی ادبیتو خوف میں جواب دار چلتا ہے روزہ دویم ادبیتو خوف کرافا سے لوگ کی بلاس نمان لے داول بلاس پاندے برابر ہے لوگ سنگرشا بلاس بمیدہ نریبل ادب خیل بسم اللہ وعلیہ دس باوان کے اس مولانا سے دریب ودمون دری خبری احوال نرواتو شرح الحدیث و مسائل مستنبطات او دلتکی مولانا سے بیوزیاتی خبر بلنازی چہرہ حکم دا تسمیہ دی پا اول دا وضو کی اذا اودس پا اول کی بسم اللہ سے حکم داری آیا دا بدعات دا واجب دا مصنون دا کا مستحب دا آور مخی وار دا مخی وار ولیل دا امام مالک رحمت اللہ علیہ او دا شیخ ربیعت الرأی و دوائن ربیعت الرأی معنی مجتہد ہے نا معنی بنا کہ اصل کتاب جو مکتب ہے و اصل سلفو کے دو الفاظ مشہور یو تبع اہل الحدیث و بل تبع اہل الرأی ہے دونوں بعض دوستان ہوئی کہ اہل الحدیث آگے تروئی کہ بحدیث عمل کرے اب اہل الرأی آگے تروئی کہ درائر حدیث خلاف استعمال ہے ماشاءاللہ دازان اجازت تشریف کرے اہل الحدیث اغلی جاوی شغل در روایت الحدیث سردے شغلی در روایت الحدیث استنباط اتحاد خیل حکام یا شغل در احادیث سردے او اہل الرأی اغلی تروئی چرے استعمالی پہ استنباط و پہ اتحاد در قرآن و سنت کے تاوی شغل در اتحاد و استنباط سردے احادیث ام لولی و شغل دا حکام دے یا شغل دا بل او سب دعا کئی ام اہل الحدیث دی درس حدیث ہم کئی ام اہل الرأی اغل قرآن و سنت پر ایسر استنباط کئی تاثر سلف و کتاب نقورا نقجلہ اجلہ علماء لوی محدثین اہل الرأی ربیعہ ماشاءاللہ امام مالک استاد دے ربیعہ لوی محدثین استاد دے اور مشہور پر ربیعہ الرأی دے نسمانا دا قرآن و سنت خلاف پر استعمال کو کفر دے جب قرآن پر دے اور پر عمل کے قرآن و سنت پر دے اور پر عمل کے دا قرآن و سنت خلاف پر استعمال کو کفر دے اور گرے دا استنباط دا قرآن و سنت پر استعمال ہے ایمان دے ربیعہ الرأی دا پر گئے جملہ معترضہ مندرانا ربیعہ الرأی متولی بیدار امام مالک شیخ دے اذا منتحد ہوا اصحاب الرأی منتحدین اصحاب الحدیث محدثین اذا حدیث جو روایت ہے امام مالک اور ربیعہ الرأی بسم اللہ ویوتا بدعات ہوئی داود اصباح ہوئی بسم اللہ ویل ووضوء فأول کے بدعات دے عند مالک و شیخ ربیعہ الرأی احمد او اسحاق اغی وطا دل احمد او قول جدا سے بلو احمد اسحاق او اہل ظواہر
دا داود ظاهری متبعین دی دا حدیث ظاهر تا دوری بس او ما تاسو طویل میں حالت پیدا تے او قدر و بس ہوئے انہی سرون دینو لگتا کری رہتا نو احمد یو قول دے کوئی مذہب اینا دے احمد یو قول دے سمے ہوئی تاسو کتابونو کی دا احمد مذہب نکلی تیرو دی دا احمد ابن حنبل یو قول دے او دا اسحاق او دا داود ظاهری دا واجب دا دا واجب بسم اللہ اس بات قول دا احمد وجہ بھی دا مغنی کہ ابن قدامہ حنبلی دا احمد مذہب دا استحباب لی کرے کہ احمد ابن حنبل پرید مستحب دا بسم اللہ آئے دا مغنی ما سرشتہ پشپا گوشت دیر ویڈیو دو کے دے او دا امام احمد ابن حنبل دا مذہب دیر مضبوط کتاب ابن قدامہ لکھے دے دیر خشتا ذکر افسوس حکم لیم ارمان کا زمون دا فقہ ام داسی و کتاب چاہی کرے سفر کرے ہدایشتا حکرانا دا ہر سلی فیدہ نشیرشتا قواعد مجموعات شامشتا حکرنا فتاوہ دا اگر سلی کرے دی اسے خشتا ترتیب سلی کرے دی لکہ کرے دی کہ بسم اللہ مستحب دا حدیثی والا بیلے ہدائی ملاقہ حدیث بیلے دی او آخری دلیل بیلے نشی گران شیئر گران کرے دا سے احسان طریقہ بدل تکی با پاس اللہ عمبر بوے پیغمبر مبارک حدیث سے او دمون دا امام احمد ابن حنبل دا رہے او دا سے خشتا ترسارے دی کرے ابن قدامہ حنبلی تو معلوم کہ احمد یو قول دا وجود دے خدا یو قول اصل مذہب ابن قدامہ حنبلی کو مغنی کی لکلے دے استحباب زمانگا پلیس دو قول دی یو دا مسنونیت دی یو دا استحباب دی زمان پلیس یو دا مسنونیت دی یو دا علامہ مرغینانی صاحب دا ہدائی استحباب دا ترجیح ورکڑا ودا مقابلین دو قول یو دا مسنونیت او یو دا استحباب علامہ مرغینانی صاحب دا ہدائی استحباب دا ترجیح ورکڑا ودا مقابلین اور ابن الامام اور تواجب ہوئے دارا دا تفردات بنائے تمام مطلب بنائے اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ مطلب علیہ یو دا مسنونیت یو دا استحباب و دا اقل دمراجح قول مستحب دے مطابقی یو دا بیاوے مالک سے و دا شیخ ربیعات رہے و دا بدعات یاد دیو دا احمد یو قول دا اسحاق اور داود ظاہری دا وجوب اور دا امام ابن الامام ورطا واجب ہوئی و دا غدا تفردات زمون فقط بالدوخ والدیو مسنونیت سنت موانکدہ اور یو استحباب ماوی کی صاحب دا ہدائی استحباب دا ترجیح ورکڑا اور دا مقابلی اور دا شافی سے دو قول دی یو دا مسنونیت سنت موانکدہ یو دا استحباب سنت دائدہ چی بتوئی اور دا اگر راجح قول دا استحباب اور دا احمد ابن حنبل مسلک چکم ابن قدامہ حنبلی کو مغنی کے لئے کرے اہم دا استحباب نو گویا کہ دا احمد پلی دا شافی اور دا امام سے پلی مستحب اشوار اور مالک کو دا بدعات ہوئے دوستو نو تسمیہ اندر وضو رشو کا مالک اور پر ربیعات کو لئے بات دے فدعا و رشو دا ہمیں اختلاف ہوئے دلائل الانوانی اور درگی تمام اور راجب فہم اس راجو پر رنبے خبر کی نصر ابن علی جہنمی بصری اور سیقاتہ دانے میں آگے رہا نصر ابن علی جہنمی بصری اور سیقاتہ اور شیخ تکولو سے حافظ سے انتہا اور بشر ابن معاد عقدی ثقة المحدث البصری ثقة المحدث اور بصری اور ضریر دی بستر گڑن دو بشر ابن معاد عقدی دوار استاد بشر ابن مفضل اما کہ بشر ابن معاد بشر ابن مفضل حافظ ثقة ثبت معادل ثقة کافی خدا توثیق الفاظ دینوں محمد دوسری ثقة ثبت معادل دا استاد عبد الرحمن ابن حرملہ دا مطالق لکسبتوق مدنی معویر کسبتوق تعلیل لان دے لفظ دے قبل سو سرلوں ممارا بت ثقات کو لان دے اور قبل مسئلہ لگو عام
یا صحیح الحفظ نبی مجر حبشی غیر سے قشو عن ابی صفان المری سمامہ نمدے سمامہ ابن وائل ابن حسین سمامہ ابن وائل ابن حسین محاشی بھی نکلے اب سقہ راوی ابو صفان اگرچہ سقہ نکلتے ہوتا ابو صفان المری سمامہ ابن وائل ابن حسین در سننوں کا امام بخاری فی حدیثی نظر امام بخاری فی حدیثی نظر دجر حشوہ عن رباح ابن عبد الرحمن ابو بکر ابن کنید رباح رباح ابن عبد الرحمن ابن ابی سفیان ابن حویتم نصوب رباح ابن حویتم کوئی نکتے نسبت ہے حافظ ابن حجر وی ابو حاتم چی مجهول الحال دی مبنی فتح نجلی کسی قدر ابتدعین حالی ندی بات دو آبیان کمزوری شو ابو صفان امام بخاری فی حدیثی نظرون لکا آپ اعتماد نجل او رباح ابن عبد الرحمن ابو بکر کنیرہ ابن حافظ ابن حجر او ابو حاتم قدور علماء حوالی والکڑی دی چی مجهول الحال دی عن جدتی رباح تقبل نیانا نظر گئی نیائے سوفا اسماء نیائے اسماء اسماء سوف دا سعید ابن العاص رضی اللہ عنہ للدہ سعید ابن العاص بیجنے دادت عمر اوخے اگر کہ رکھا پکور کیا رضی عمر تا اللہ ایمان نصیب کا ایسا مدیہ تا رکھا سعید ابن العاص جود عشرہ مبشرہ انکہ عشرہ مبشرہ بیجیا ہے صحابہ فضول مبشر بیجیا ہے دول چکم دا حدیبیر دا خون لاندے یو دیو لقد رضی اللہ عن المؤمنین کہ اللہ دا چاہنا راضی شماغ جنتی کسی انصار صفات کرے والذین آووا ونصروا مہاجرین کے الاولون السابقون ملن مجاہدین خدا لسنگ جنتیان بڑی مقبول کا دا پیو مجلس کی رسول اللہ مبارک دا نسو قصان نمونہ غشتی ابو بکر فی الجنہ وعمر فی الجنہ وعثمان فی الجنہ وعلی فی الجنہ وزبیر بن العوام فی الجنہ وسعيد بن عمرو بن نفيل في الجنة وطلحة في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة دلسوا قصان نمونه بيوم الجسكيش شارت لست يوتوي دمير لست يوتوي شارت لست دار شارت لست كي لك وضع عشرة دانا كده لست وجدت تجدر ولد كل بدي وده يوم الجسكي لسوا قصنوا ما نغشتين وسعيد بن عمرو بن نفيل قال يوم الأوحي او دا خدنو میں فاطمہ و دا عمر خوروا فاطمہ بنت الخطاب نو دا اسماء دا فاطمہ لور دا عمر خورزا دا یہ لکا کوئی گئے فاطمہ بنت الخطاب بچا وادوا فسعید ابن عمر ابن نفیل فاغر ودئی نو سعید ابن عمر ابن نفیل او دا فاطمہ لور دا اسماء دا راویہ دا انجدتی اسماء عن أبيها رب الإسلام نقل في سعيد بن عمرو بن نفيل البدري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه او دس نشتا لا ظاهر كده نفي ذات تبارك الله بالکل او دس صحیح نشو انا كمان تروح كبيرو كم ده كلام ده نفي ذات راشد زمانہ بتاؤ صحت صحیح نشو دس کیا بے کہ اگر چارہ پر لم يذكر کیا نکنون دا اللہ باقی بان تو ظاہر کے دا حدیث حجت شو تداول ظاہری دربارا او دا اسحاق دربارا اگر کہ اسحاق پر گرفتاوی لو دا متجاہرن فرق لکی رسو واشی او دا یو قول دا احمد دربارا او دا من دا ابن الغمام دربارا لا وضوء لمن لم يذكر اسم اللہ مجھ سے جوابوں نہ کہو ممتلک سری نما دلائی دیر لان سروانوں کے اس تمام دلیل سرے حاشیے کے رشتہ عبداللہ ابن عمر
اور ابن مسعود روایت ہے حاشیہ کی رشتہ کہ انه صلی اللہ علیہ وسلم قال من توضأ وذكر اسم الله استغفر رشتہ چاچے ادھر سے بودا اللہ نے ذکر کا کان ظهورا لجميع بدنه طول بدن پاک شو ومن توضأ ولم يذكر اسم الله او چاچے ادھر سے تو اور اللہ نے وانا رشتہ نو کان ظهورا لاعضاء وضوئه اندامنا پاک شو اندامنا پاکی دل مخی دیر شوی لگنانا پاک شو ظاہرین پاک شو او چه پمستر کو پلاسونو تو مگنا شوی دانینا پاک شو نور وجود پاک نشو اندامنا پاک شو نو پتاو لگے چه او دست اس کامل ندے او دست شو یعنی کہ بسم اللہ نے طول وجود دے پاک شو کہ بسم اللہ نے ہونا بے نو اندامنا پاک شو صحیح ہوتا صحیح ہوتا الگ حدیث نتا جو عاشق ہے دا حدیث کم کتاب کے دے بدارے قدیوں بے نقل کے مطلب حوالہ لگتا دا پتہ ہے قدنی کے لئے او پہ بے حقیقی یا تا پتہ سوال کولے سے اذا حدیث ضعیف دے سوال پہ ہوگا اذا حدیث سرے مولانا ضعیف دے جب جواب ہوگا پھر طرق متعدد کی درجہ حسن درس ضعیف نکلا مستعمل شی طرق متعددہ محسن لغیرہی گرمی اور ما تاسو دلیل کہ حسن لغیرہی صحیح وشاتے پر احتجالی دے اگر کہ صحیح دے مرتبہ جا نو حدیث ضعیف کے وہ طرق متعددہ و منقول دے نو دلیل حسن لغیرہی درس اور حسن لغیرہی پر حجت نیولو کے وشاند صحیح لغیرہی لرانا کا والمقابلہ ضعیف سر رازی آج کم دربی مستدر استقر جلا وضوء لمیتا مکمل ضعیف دا کو حسن زمان یودا دا دلیل دے زمان بل دلیل موار کنا زمان بل دلیل دا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اوتس دویش تو صحابہ نقل کرے تو یوم پر کہ بسم اللہ نے ذکر کرے دویش صحابہ نقل گئی دا اوتس کیفیت یو ہم پر کہ بسم اللہ نے ذکر کرے نظرہ والے سوال بولے شی کہ عدم ذکر کو تدی خبر دلیل نہ کہ نبی علیہ السلام بنی ہوئی بیدی شیخ ولی صحابہ بنی ذکر کرے عدم ذکر کو دلیل دا عدم ثبوت نہ لے لکلمہ یو شاگر زمانہ سے خبر نقل کی او بعض پریدی ناغا بعض جماع آغا پریدی رما خوبی عدم ذکر دلیل دا عدم ثبوت ذکر العدم دلیل دا عدم ثبوت دے ماتا ہوا عدم ذکر سا اذا ذکر نہ نکل ذکر العدم سا اذا یہ ہوئی کہ پیغمبر مبارک بسم اللہ نہ لگے تو قداس روایت کی بڑے دوئی تو کچھ یو تصوی کہ بسم اللہ نہ لگے نبی احمد جاشو دا ہوا یوم نہ لگے بلکہ عدم ذکر نہ بسم اللہ ذکر ہے نہ لکڑے بلکہ تمام بڑے خبر کوئی نشوے بلدہ احمد ہوتا ہے یو عدم ذکر دے یو ذکر عدم کوئی شوے عدم ذکر سے دوائی ذکر ہے نہ ذکر یہ لی شما ویلی یا نہیں علماء شاکر ذکر جو صحابی ہوئی پیغمبر ذکر جو صحابی ذکر نہ ذکر ہے بسم اللہ نوکی لی شما دور پاک ویلی کا ذکر نہیں کر اور یو ذکر العدم سے کہ پیغمبر مبارک ہوئی کہ بسم اللہ بناو آئے نوکا ذکر کوئی شوئے کہنا زبر کوئی کم عدم ذکر کو منطبہ دلا بشرط شیئے اور ذکر العدم کو منطبہ بشرط دلا شیئے اللہ بڑی کوئی مرتبہ بشرط دلا شیئے اور بشرط شیئے اور لا بشرط شیئے پہ جانے اور غلط کوئی کم اور زمون پر وطن کے بڑے موضوع کی عمری سے ترشیو منطقی ملاوے وطن آرولا منطق خال متخواہ یو طالب را لیوسے پلی مرتبہ دا بشرط شیو بشرط لاشیو را بشرط شیو نکویتا ناغوری پوتا مطبنا تطریف یورو پر منطقہ طالب ریسیپ سال میں بخلاص شو دا زمیدار مقصد مالگر روزگار روزگار سرفسازان سرمناس دم بابا جی سر وکی دم عوام ناس توڑی دوری تا بلا عوام بغارو دلوڑ تناسو تاسا ابوی تا بلا مسائل یا یقینو کامیانو سب دام مسائل و تیاری کی دہر نام زمیندار تالا وقت بڑی نلان دے جدا خبری ہو رہی دی موری سے بھی لے دے پے کما وے او پے ہے کا نو آگا تاریخ لی تاریخ را دیش باشی وے سارا دا کاتے
وای په دې شرط چې کته خو پېژنې که وای سره لکه د کته هدفات چې پې راوجې مونې وای په دې شرط چې کته به ورسره په سره لکه د بشرط شی وای اخلم خو بې د کتې کته به ورسره دي بشرط لا شی او وای قطع نظر د دې نه چې کته شته که نشته لا بشرط شی اوس پوهېږې په خبره وای سره د کتې څه شی شو وای بې د کتې چې ګوره چې کته به نه څه شی شو بشرط لا شی او وای قطع نظر دې نه چې کته شته که نشته څه شی لکه نو ګوره سره شه ذکر العدم څه بشرط لا شی ذکر العدم څه معنا بشرط چې نه وي اوس دا ثابت نه شو او لا بشرط او العدم ذکر لا بشرط شی ذکر نه دی شوی کېدای شي پیغمبر کړي کېدای شي نه کړي صحابي ذکر نه دی کړی نو دواړو کې فرق دی نو دلته کې چې ته وایې دویشتو روایات د پیغمبر مبارک نه راغلي دي یو کې ذکر د بسم الله نشته نو دا خو ذکر العدم نه دی بلکې څه شی دی عدم ذکر کېدای شي پیغمبر بسم الله ویلي راوي اختصار کړي دي ذکر یاد وساته مولانا صاحب دا پکې یو نقطه ده एकदम وره دا ډېره اهمه خبره ده چې کوم دی بیان وی بیان التبع عدم ذکر په معنا د ذکر العدم عدم ذکر په معرض د بیان کې عدم ذکر په معرض د چا کې د بیان کې په منزله د چا دی ذکر العدم لکه تاسو ته مثال درکوم یو صحابي د پیغمبر علیه السلام د زمانې د بان کې جاته او دې سوي الله بان شروع دې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اوس یو سړی وایي چې لکه مخکې به بسم الله وایي یا خدایا هلته کې الله اکبر نه شروع شوې ده او ته مخکې به بسم الله وایي نو دې وایي نه کنه دا خو عدم ذکر دی عدم ذکر دی ذکر العدم خو نه وایه نو ما وایي چې دا صحابي ما ته بیان کوي بیان دا چې د پیغمبر د زمانې الفاظ شماري نو که بسم الله پکې وي پکې هماغه شمارلې وه بیان کوي نو که بسم الله پکې ووایه هماغه شمارلې وه دلته کې دا کوئی صحابه بیان د پیغمبر د اودس کوي نو چې بیان د پیغمبر د اودس کې مرمله ذکر کوي استنشاق ذکر کوي تخلیل د ګیر ذکر کوي او د غوږونو مسح ذکر کوي او د خپو د ګردونو مسح ذکر کوي او د تخلیل د ګوتو د لاسونو د خپو ذکر کوي او د قبلې د مخ ذکر کوي چې قبلې ته به مخ کړي او دا ذکر کوي چې اوچت دی به کېناستې ده او دا ذکر کوي چې استنجا کا متصل دی نو که بسم الله ویلې دا بیان کوي بیان نو خامخا به ذکر کوي کم به وایي چې دی نه دی کړی دی نه دی کړی دی نه دی کړی دی نه دی کړی نو قاعده کې څه کوي چې عدم ذکر په معرض د چا کې د بیان کې په منزله د چا دی د ذکر العدم او چې کوم دی کې معرض د بیان دی نو عدم ذکر په مرتبه د لا بشرط شی کې دی بیا دا په عدم ثبوت دلالت نه ورته نو دوی صحابه د پیغمبر مبارک او د ذکر کوي او بسم الله نه ذکر کوي او معرض د بیان نه موږ ته چل خای موږ ته څه کوي چل نو بسم الله ویلي و هغه چې ما ته ذکر کړی دی کنه نو عدم ذکر په منظر چا کې دلته کې دا عدم ثبوت عدم ذکر ذکر العدم ثابت دی یعنی یو صحابي خو ذکر کړی کله دوی صحابه او موږ ته بیان چې دا دی چې هغه بسم الله ولا کنه وایي دا زمان دویم دلیل یو دا چې د حاجي والا او دویم دلیل زمان داش او دریم دلیل هم درته وایم دریم دلیل سره وراس رسول الله مبارک باندې یو سړي سلام واچو مشکات کې دی ویلې ترمذی کې وراشي جواب یې ورنه نو دیوان ته ودرې تیمم یې وایي نو بیا ورته وعلیکم السلام وایي او بیا ورته څه وایي انی لا اشکر الله تعالی الا علی طهر ذکر وته دا اور باور لري پیش کا افطار سلام جواب مې نه کوم نه کوم دا په به ودا ساوه الکه حدیث مشکات کې ویل دي کنه سلام واچو او بیا پیغمبر علیه السلام دیوال ته دی دا تیمم یې وو او فورا هغه جواب ورکړ بیا ورته څه وایي انی لا اشکر الله تعالی الا علی طهر دا خدای نه یادو مگر په طهر باندې دا بیا ودا سمجه کمی یاد کړم نو چې وضو کوي نو وخت په ودا څه څه بسم الله اگر خدا السلام علیکم جواب نه ورکړي لکه چې اودس کې نه دی دلته خو اودس نه لکه چې اودس کې نه دی نو څنګه بسم الله الرحمن الرحیم وایي
دلما او كتب كان يذكر الله على كل احيانه ہر وقت کے ذکر کا تاکہ جواب ما کیفیت ذکر قلبی مراد ہے جب کوئی گئے یا احیان طہارت مراد دی ولیکن یا ذکر قلبی احیان یا احیان اذکار متواردہ مراد دی او یا غالب اوقات مراد دی لکمالی جو بلقیس کو تاریخ راضی کہ وہ اوتیت من کل شیء نمار شیء انہوں اکثر و اکثر مدد تک ان باکثر حالاتوں کے بے ذکر کا خلاص ہے خبرات دا زمان دلائل و دینا سے جواب حکم لا وضو کنا نفذ کمال بوالما نفذ چاہ ولی حدیث نقبل عمل بھی نفذ ذات مال نفذ کمال قرینہ بسرا نفذ کمال جمانا مجازی اخلی قرینہ پہ نفذ قالت الامال تکموئی دا قرائن یا جعل الناقص بمنزلت معدوم جعل الناقص بمنزلت المعدوم او یادا اذا خبر واحد ضعیف تھے نصیب پر کتاب اللہ و احادیث زیادت ورکم کتاب اللہ کسی نہیں اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم نباغی کے خدا بسم اللہ ذکر نہیں او بتوی نہیں ہے وہ مزمدی ذکر نشتا مزمدہ پا احادیث صحیحہ و ثابتہ دا خبر واحد ضعیفہ دے خبر واحد ضعیفہ دے نو دے خبر واحد ضعیفہ پا کتاب اللہ ولی زیادت ورکم دے خبر واحد ضعیفہ لا رسول تو پا حدیث ولی زیادت ورکما اور یہ بل خود جواب کرتا ہوں پیغمبر مبارک کی لا وضوء لا طہارت نوے لا وضوء لمن لم يذكر لا طهارة نوم بل ذوي مفتاح الصلاة الطهور دلت وضوء معنى اللغوي واعلم اذا اندامون بريخنا وبرقيدل طهارت قرار خدا اندامون بريخنا او برقيدل دا قیامت پرست دا نودست اندامون راگانی بلی ابنی دا اغجا پارد يذكر اسم الله نما يوغا چلار پارد نفذ کمال وقریب مجاق میں واغشتا قرائم نبیو گئی دویم جعل الناقص بمنزلة معدوم لك لا صلاة لجعل المسجد إلا في المسجد او دین سوئے اذا خبر واحد ضعیفہ دے فکتاب اللہ و سنت دے لترجیح نوار کو اور سرورم میں سوئے لا طہارت دینے دے ویلے سے ملی دی لا وضوء او وضاعت و خانتیاتا ہوئی قیامت پرتا لگنا انداموننا درانا نخیل کی خلاص جو خبر نو حدیث مسائل مستنبت و باسا اما سر یہ بسم اللہ مستحب دا لیکن حدیث ضعیف کے استحباب کے ثابتے گی سنت مؤکدہ کے ثابتے کی طرح وجود کیا ہے استحباب کے معلوم ہے لا وجود او بلنا فدا کمان تبارا لا راقدہ کے معلوم ہے بدا تو خبر کے معلوم ہے وفي الرابع عن عائشة وذكر حمد بن خان لكن سلام ركبه عائشی روایت پر مستند بزار کے لئے اور پر مستند ابن ابی شیبہ کے لئے مستند بزار کے پر مستند ابن ابی شیبہ کے سند کے حارثہ ابن محمد جو ضعیف تھے وہ رسول ضعیف روایت کی سند کے ورے مادت یو خبر اور خبر کہتے ہیں کہ داخل مطروق متعدد و شنہ جدا حدیث کے مفہوم تھے یہ حدیث کی طرق متعددہ و نقل بیا حسن جلیلی کی گردی پڑی گئے ادا حدیث دلے تاکہ الفاظ بلادی مدہ عائشی صدیقی روایت و مصنف ابن ابی شیبہ مستند بزار کے سند کے حارثہ ابن محمد دے سند کے دی مضمون والا دے سند کے معافی پھر باب مانا دی مضمون والا دا حدیث دل دی مضمون والا وحسنت کی صورت وہ حارثہ ابن محمد ضعیف دے دا ابو ہریرہ روایت ہو ومسند احمد ابو داود ابن ماجہ کے مسند احمد ابو داود ابن ماجہ کے ہوا کے سند کے محمد ابن موسیٰ مخزومی لے سند کے صورت محمد ابن موسیٰ مخزومی عن یعقوب ابن سلمہ عن نبیہ قرص سند کے محمد ابن موسیٰ مخزومی نے ان یعقوب ابن سلمہ لکھا
عن يعقوب ابن سلمة عن أبيه إمام بخاري وإذا بلارنا الذي ولده وبلار أبو هريرة الذي ولده من قديش يعقوب ابن سلمة عن أبيه يعقوب ابن سلمة عن أبيه يعقوب بلارنا الذي ولده وبلار أبو هريرة الذي ولده من قديش درين أبو سعيد الخدري روايته دا مسند أحمد أو سنن دارمي کے ابن ماجه کے مسند احمد سنن دارمي ابن ماجه یاد شو مسند احمد سنن دارمي ابن ماجه سند کے کثیر ابن زید ضعیف ہے سند کے کثیر ابن زید او ضعیف ہے کثیر ابن زید ضعیف ہے او بل پکی ربیع ابن عبد الرحمن دے ہم ضعیف تھے جو کثیر ابن زید ہم ضعیف تھے او ربیع ابن عبد الرحمن دے ہم ضعیف تھے او دا سہل ابن سعد ابن ماجہ کے لئے دا سہل ابن سعد ابن ماجہ کے لئے او طبرانی معجم کبیر کے لئے ابن ماجہ طبرانی معجم کبیر سند کے عبد المہیمن ابن عباس تھے عبد المہیمن ابن عباس او ضعیف تھے عبد المہیمن ابن عباس ضعیف تھے او دا انس روایت دا عبد الملک اندلسی پر ترغیب اور تعلیب کی روایت ہے دا عبد الملک ابن حبیب اندلسی عبد الملک ابن حبیب اندلسی جو کتاب دے الترغیب والترہیب دا عبد الملک ابن حبیب اندلسی کتاب دے الترغیب والترہیب آنے کے لئے او اگر اخبر ہوئی کہ ضعیف شدید الضعف ہے ضعیف شدید الضعف ہے خبر وسیلے ضعیف شدید الضعف ہے نو حاصل نہ کہ راویان روایت الضعیف شو قال ابو عيسى امام ترمذي قال احمد واحمد بن حنبل لا اعلم في هذا الباب حديثا لأن في جنب باب كذا حديث له اسناد جيد وقال ذلك في السلام ابن ضعيف لي او هاي جدا روایت تے کہ یہ روایت پر متعدد وسائل شبیہ بحسن لغیره شيء هاي جدا ہے اس مذاہب ذکر گئی نورما دلائل لگتا ہوئے وربیعات و رہ باتے او مالک خدا رضرانے یہ حدیث ضعیف دے مطلب ضعیف حدیث کو استحباب ثابت دی کی فضائل و کافی دی بدعت و توالے ہوئے اتنا ببرا او دا نور نس جواب شو دا جانا دا اسحاق نا و دا داود الظاہری وغیرنا ادا کہ دا حدیث ضعیف دینا موجود نہیں ثابت ہوئے وکتاب ما جوابوں پر وقال اسحاق سوئی اسحاق ابن ابراہیم ابن آمر دا قول داود الظاہری وقول احمد ان ترکت تسمیت عامدا بسم اللہ پر خود عامدا عاد الوضوء او تسبح واپس کیوں نشو لا تنفر ذاتا وان كان ناسيا وان ترك ناسيا اغیس رو لگا وان ترک قبلہ خود بسم اللہ ودی حال کجلی ناسی او متعولا یا تاویل بلا نمنفر کمال خلیق یا جعل الناس اسم منزلت المعلوم اجزاء کافی کی دا وضوح دن سلیلا ان ترک کبر خود رجل عامدا بسم اللہ نعاد الوضوء وان ترک ناسیا ترک خود بسم اللہ ترک ناسیا ترک تدبیر نحال دے ولی حال کی جدا تارک ناسی لے یا متعوض دلا نفرد نفد کمال اخلی یا جعل الناس اسم منزلت المعلوم نو اجزا کافی کی دا او تسود تارک لران اس بات اگوا وہ بابی اوپن سوالم کوما کہ حدیث محمد ناف دے تو خیر والے ایک دے حدیث محمد ناف دے کہ بسم اللہ کی جو دسی ہونا شو نلاد الناسی و متعوض دے والے اوپاس دے یا لگا کوئی گئے پر خبر یا دے والے اوپاس دے حدیث محمد ناف دے حدیث کوئی کا ناسی دے کوئی خواہد او یا متعوض دے اپنا فرق نہ دیکھ رہے ادھی بھی والے اوپاس دے یہ آئی دلیل قال محمد بن اسماعیل امام بخاری احسن شيء في هذا الباب حديث دام ضعيف ونور کے راجح ہے احسن معنی میں کرے ہوا قال ابو عيسى امام ترمذي برباح بن عبد الرحمن لقبلنيان نقل گئی لاسماعیل یا ربان نقل گئی لا يسوق لا دنیا ولی خبلا رجع دنیا
أبو سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل وأبو سفيان بن سمامة بن حسين ما بحافظ في حديثه نظر أو إبراهيم بن عبد الرحمن أبو بكر كنية ابن حويته دا حويته بنيجر ورخان لنيجر لا غير منهم من روى هذا الحديث قال عن أبي بكر بن حويته فنسبه إلى جده خبر رسيده بس بڑے بیٹے کو اللہ وہی کیا بخاری والا حدیث تو مجھے گران دی ہو گئے